فرانس راغلی و ما هم در از رسمی جلسه می درلوده او یه لرما چارواکو سره د وزارت خارجه موینان سره د سنا غیرو سره هم در از وزارت دفاع کې هغه کسان چې د افغانستان په چارو کار کوي او مسؤلیتونه یې لري او د وزیر دفاع د معاون سره او د یو افغان په توګه او د یو غړي د مدني ټولنې او همدار از د هغه کسان چې د دوی غږ نړیوال ټولنې سره نه رسیږي او یا ورته توجه نه کیږي موږ د دې اندېښمن و چې اکثرا بحث چې کیږي چې په افغانستان کې څه رقم سوله او ثبات راشي یوازې په نظامي چارو کې توجه کیږي او د خلکو ګډون او د خلکو ونده پکې کمتره پکې بحث ورباندې کیږي یا د روزنیز پروګرامونه او یا د افغانستان د اوږد مهال اقتصادي توسعه همداراز د خلکو د ژوند د ښه کېدو دپاره دومره بحثونه کیږي نه په دغه بحثونه او جلسو کې ما توجه همدغه ټیکې باندې دی که چیرې انتقال کیږي افغان ځواکونو ته دا د کیفیت مسله ورباندې توجه سي افغانستان څخه د امریکایي قواو د وتلو پر مسلې باندې راڅرخي دا څومره په ښه بڼه ترسره کیدای شي لکه څنګه چې تاسو مخکې هم وویل خو ځینې اندېښنې څرګندوي چې په دې برخه کې ډېر زیات ګواښونه موجود دي د نړیوال ځواکونو څخه او د امریکایي ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د مسؤلیت سپاریدل یو ډېر مثبت او اغېزمن کار ده اغېزمنۍ یې په دې کې دي چې د افغانستان خلک په دې باندې باید ډاډمن سي چې د دوی خپل ملي ځواکونه کیدای سي چې امنیت را تامین کړي او د دوی د خاورې څخه ساتنه وکړي دې ته پکار ده چې نه یوازې ملي اردو ته او نور امنیتي ځواکونو ته د تخنیکي امکانات ورته برابر سي او زیاتره سي خو همداراز روزنیز پروګرامونه او په دقت د دوی شمیره زیات سي چې د دوی کیفیت د کمیت تر تحصیل لاندې رانیشي نو دې دپاره اگر رقم چې موږ ګورو په جنوبی کوریا کې چې موږ ګورو په جاپان کې حتی په جرمني کې د دویم جګړې نه وروسته امریکایي ځواکونه هلته پاتې او د یو استراتیژیک تړون په چوکات کې چې شرایط یې تر اوسه پورې دوی هلته پاتې دي چې شرایط یې هلته په هغه دوه جانبه قرارداد کې تسجیل شوی و او دغه ځواکونه د دغه هیوادونو د ثبات عامل ګرځېدلی و او دا کیدای سي چې د افغانستان په هکله هم همداسې اوسي چې افغانان یو داسې قانوني چارچوکات جور کړي چې د دواړو ملکونو او هیوادونو د توافق په توافق باندې ولاړ وي او کیدای سي چې ځینې ځواکونه په افغانستان کې تر هغه مهال پاتې وي چې موږ په دې باندې ډاډمن اوسو چې د خپل هیواد څخه ساتنه کولی سو لکه څنګه چې ما مخکې هم وویل افغانان اکثره په همدې اړه ډېر اندېښمن دي چې طالبان بیرته راځي په چارو به واک ترلاسه کړي په خاصه توګه ښځې وایي هغه لاسته راوړنې چې موږ درلودې د خپلو حقوقو د خوندي ساتلو دپاره هغه به بیرته د صفر سره یو شي خو په یو شی کې هم بیا اجماع لري او دا ده چې هغه لاسته راوړنې چې په لسو کلونو کې افغانان یې ترلاسه کړي دي په هغه باندې باید سازش او تیری ورباندې ونیسي او دې دپاره د افغانستان حکومت ته پکار ده چې داسې یو لاره خپل کړي چې که مخالفین ته ووایي چې راشي او یو صلحامیزه ژوند خپل کړي نو د یو قوت د موضوع څخه دوی ته ووایي نه دا چې ورته زاری وکړي چې خیر دی راشي موږ سره یو ځای سي د دې تر څنګ د ګاونډو هیوادونو له درکه هم اندېښنې موجودې دي د بې اعتمادۍ احساسات د پاکستان او افغانستان ترمنځ کلونه کلونه وي او تاریخچه لري چې بیا له سره را ژوندی کیږي او بیا په تاریخ کې هر بار ګورو په دې اړه ستاسو په نظر آیا د دوی دخیلونه په دغه مذاکراتو کې ضروری ده او که نه ده د ګاونډي هیوادونو او که په مشخصه توګه ووایم د پاکستان مداخلې او د ایران مداخلې په افغانستان کې ډېر واضح و په دا دیرشو کلونو کې د دغه هیوادونو حکومتونه
هغه اصلي استراتیجی محور په دې باندې ولاړو چې په افغانستان کې سولې او ثبات رانیسي او یا داسې یو نظام رامنځته راشي، یو حالت چې دوی ته د یو غلام په توګه وي او د دوی یو فرعي برخه یې چې دوی ورته دستور ورکړي. نو افغانان دغسې یو حالت اوس په هیڅ ډول نه غواړي. نو که چیرې د پاکستان او ایران او نور ګاونډي هیوادونه سهم په دې کې چې دوی د سولې د راوستو دپاره او د ملي پخلاینې د راوستو دپاره په افغانستان کې مثبت ګامونه ولوبوي، نو دا ښه ده چې دوی په حاشیه کې وساتل سي او د دوی علاقمندي راجلب سي. نو که داسې وي چې بیا هم نړیوال ټولنه دا وغواړي، یا امریکا یا نور هیوادونه دا وغواړي چې افغانستان بیا هم پاکستان ته وروسپاري لکه چې د جهاد په وخت کې یې کړی وه، چې ټول کارونه په افغانستان او د افغانستان په جهاد کې د ایسای د لارې نه کېده او افغانان او د دوی نړیوال مرستندوی په مستقیمه توګه یې ارتباط نه درلوده، او که چیرې اوس هم پاکستان او یا نور ګاونډي هیوادونه دا کوشش وکړي چې بیا افغانستان د پاکستان د لارې نه هغسي اداره سي او د افغانستان چارې نړیوال ټولنو سره د پاکستان د لارې تنظیم سي، نو دا هیڅکله افغانان نه غواړي.